دستا په یاد ژوندی دی ښه نو څنګه یې کوې دستا په یاد ژوندی دی ښه نو څنګه یې کوې اشنا دا خو زړګی دی ښه نو څنګه یې کوې دستا په یاد ژوندی دی ښه نو څنګه یې کوې جګړه د وطن وران دی لیلا پیغله زه باګرام کې جګړه د وطن وران دی لیلا پیغله زه باګرام کې جګړه د وطن وران دی لیلا پیغله زه باګرام کې همدغه مو تندی دی ښه نو څنګه یې کوې همدغه مو تندی دی ښه نو څنګه یې کوې اشنا دا خو زړګی دی ښه نو څنګه یې کوې دستا په یاد ژوندی دی ښه نو څنګه یې کوې نو وژنې چې ولې ملا شوخ شعرونه وایي نو وژنې چې ولې ملا شوخ شعرونه وایي نو وژنې چې ولې ملا شوخ شعرونه وایي بسمل دغسې شی دی ښه نو څنګه یې کوې بسمل دغسې شی دی ښه نو څنګه یې کوې اشنا دا خو زړګی دی ښه نو څنګه یې کوې دستا په یاد ژوندی دی ښه نو څنګه یې کوې دستا په یاد ژوندی دی ښه نو څنګه یې کوې مننه وبښئ غزل داسې و چې لږ خو به پاتې وای ته ولې رانه تللې یاره لږ خو به پاتې وای ته ولې رانه تللې یاره اوس به روغ جوړ وای اوس به ولې کړېدلې یاره او څه مجبوریت او څه د افسوس او څه د ستر مجبوریت حد و که نه زه سخت بیمار وم او ته نه پاتې کېدلې یاره څه د افسوس او څه د ستر مجبوریت حد و که نه زه سخت بیمار وم او ته نه پاتې کېدلې یاره زما په سترګو کې به اوښکې راغلی زغم نه کېده ستا په نشتون کې چې محفل کې یادېدلې یاره او ستا په لیدلو سورګلابه رپېدم به هر وخت ستا په لیدلو سورګلابه رپېدم به هر وخت د یار د تګ نه پس چې هر چا به راوړلې یاره او ستا په کیسو به هر سړي خندل افسوس زړګیه ستا په کیسو به هر سړي خندل افسوس زړګیه وجه غربت و چې محفل کې غږېدلې یاره او بېتابه زور د محبت او که څه وجه وه ځوانه ځوانۍ کې دیوالونو پسې تللې یاره غم داسې خراب کړمه هر څه را جمع کېږي اوښکو سره ګډ زما باڼه را جمع کېږي غم داسې خراب کړمه هر څه را جمع کېږي اوښکو سره ګډ زما باڼه را جمع کېږي زه د ماتو خلکو ملګرتیا ځکه کوم کم مارغان چې ورته وي ډېر ښه را جمع کېږي زه د ماتو خلکو ملګرتیا ځکه کوم کم مارغان چې ورته وي ډېر ښه را جمع کېږي کله کله ځان سره په فکر کې دا وایم کله به دا خلک په یوه خوله را جمع کېږي او څه د تنهایۍ حد شي او څه د چا یادونه څه مننه څه د تنهایۍ حد شي او څه د چا یادونه دوی خانه خراب زما په زړه را جمع کېږي او بس د جدایۍ فلمونه نه ګورم زه نور بیا مې ورته سترګو کې اوبه را جمع کېږي جار
بس د جدایۍ فلمونه نه ګورم زه نور بیا مې ورته سترګو کې اوبه را جمع کېږي او وبې تا به څنګه د یار سترګې هېروې دې سره د هر شعر کې خواږه را جمع کېږي قربان یو بل غزل دی چې ستا ختمېدا نه وه او نوره به تر څو پاتې وې ستا ختمېدا نه وه او نوره به تر څو پاتې وې د پرښتو په څېر مې غمه په اوږو پاتې وې او تا زه په څه پرېښودم ما نه خو په دې پاتې وې ناصري صاحب قربان تا زه په څه پرېښودم ما نه خو په دې پاتې وې تا زه په څه پرېښودم ما نه په پښتو پاتې وې او د جهالت حد مې د خپل کلي لا هم په یاد دی د مینې داغه په لمن مې تر مودو پاتې وې او ته مسافر شوې څه په کم عمر له ناز محروم شوې ته مسافر شوې څه په کم عمر له ناز محروم شوې په شونډو وینې مې له ډېرو اندېښنو پاتې وې ما زوم کول لالیه یو یو مې په غور کتل ما ته د ډېرې خاطرې له تصویرو پاتې وې جار ما زوم کول لالیه یو یو مې په غور کتل ما ته د ډېرې خاطرې له تصویرو پاتې وې او زه ورته ناست وم ښکلولې مې په مینه مینه د تګ په وخت چې کومې خاورې د له پښو پاتې وې زه ورته ناست وم ښکلولې مې په مینه مینه د تګ په وخت چې کمې خاورې د له پښو پاتې وې او په موده پس کلي ته لاړمه بېتابه یاره په موده پس کلي ته لاړمه بېتابه یاره د لاسو نښې مې لا هم په دیوالو پاتې وې